که ته غلطي کې نو برې نه به غلط تصویر پیش کېږي. نو که ته ووایې چېرې دا چلو شو نو غالبا په موږ کې به څه چلي. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مختلف قاضي هغه لیست ورکړی دی چې په کوم قوم کې دا ګناه زیات شي نو دا بقات راځي، نو دا به بې حیایي چې دا شي نو بیا به نرخونه بړاو شي. دا ټولې خبرې چې هغې کړي نو خو دې وجې نه ویلي چې ته دې ته کوریلیټ کوه چې کله په تا راشي. او دا آیات ځان ته مخامخ کا ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. یو بل دا دی ان الله لذو فضل علی الناس، خدای د خلقو سره ګوره ډېر ښه کوي، ولكن اکثر الناس لا يعلمون. اکثر خلق په دې نه پوهېږي خدای ستا سره ډېر زیات ښه کړي. نو مطلب دا چې که فرض کړه یو ځای کې تکلیف راشي که نه نو هغه ښه ځان ته رایاد کا. نو 10 کاله ته په مزه وې نو یو 6 میاشتې کو ته په تکلیف یې جو خیر دی که نه. نه بعضې خلکو له خدای صبر ورکړي نه، یو کس استر ګړنده شوه دا مور یې ورته ژړل، د هغې خپلې مور ته یې څه له ژاړې، دا بله ده نه یوه خو ده که نه. نو لکه کله کله ان الله لذو فضل علی الناس، نو په دې وخت کې چې ته د نورو خبرو سوچو کې چې یاره خدای پاک دا راکړي دی راکړي دی راکړي دا شته دا یو دې پکې نه وي که نه. نو بیا به د هغې مصیبت هغه انټنسټي کمه شي چې ته بیا خپله توجه د نورو خبرو ته وکړې. ورپسې بیا بل ځای ویلي کل نفس بما کسبت رهینتن، هر یو سړی ګاڼه دی، موږ ټول ګاڼه یو. نو چې یو سړی ګاڼه کي نو د ګاڼې دپاره څه طریقه وي؟ په عام دغه کې به ته د ګاڼې نه ځان خلاصولو دپاره پیمنټ کوې که نه. نو که الله پاک ته پیمنټ وکړې جو الله به ستا دغه د ګاڼې نه خلاص کړي، جنت ته به لاړ شي. که ته پیمنټ نه کوې جو دوزخ ته به ځې. کل نفس بما کسبت رهینتن الا اصحاب الیمین. نو ته موږ ټول ګاڼه یو د الله سره. نو که فرض که ګاڼې پیمنټ ونه کو جو دوزخ خو چرتدلی نه دی. نو چې ستا په خپلو کردارو باندې ډېر زیات سوچي. یو بل ځای دا دی چې ته خپه او پریشانه یې. نو ولې پریشانه یې؟ نو دا آیات ځان ته رایاد کړه. نو څه به زوام سره تاسو وایئ ومن اعرض عن ذکري معیشة ضنکا. نو غالبا تا به ذکر نه مخ اړولی نو ځکه ستا زندګي چې ده هغه څه شوه تنګه شوه، نو پریشان شوې. نو که فرض که تا ذکرونه کړي نو یو حاجي صاحب بعضې خلک ډېر زر دغه کوي مونځ نه دی شوی، مونځ به وروسته کوو. نو دغه چې دی دا ښکلی میلمه راغی نو په دې فرنټ سیټ کې په موټر کې ناست و. نو ښکلی سړی دی نه په خپل جومات کې په خپل دوکان کې ناست دی. نو هغه ورته سم په وارخطۍ ورپسې رامنډې کړې، هغه ورپسې رامنډې کړې. نو چې هغه ورپسې رامنډې کړې نو دا سړی چې دی ده د خوشحالۍ نه دا دروازه داسې کولاو کړه. نو چا پسې رامنډې کړې دروازه کولاو کړه خو دا ځای پې ولګېد که نه. دا خو ډېر درد کوي. نو تاسو یقین وکړئ چې فورن یې ویې د سهار وظایف ما نه قضا شوي دا د هغې سزا ده. دې کې ډېره فایده دی چې سبا ورته وظایف بیا نه قضا کوې که نه. ګوره ته خپله اصلاح په خپله کوې. ومن اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا. نو ستا ژوند چې دغه دی سخت دی نو غالبا تا تهجد پوښا کول او اوس ته تهجد نه کوې. پوښا به تا اوابین کول اوس ته اوابین نه کوې. پوښا به د اشراقه پورې ویښ وې اوس ته د اشراق نه مخکې وده کېږي. نو کله چې کله دا خبرې ټولې یو ځای شي د دې نه دا پته لګي چې بیا به ستا ته د خپلې اصلاح ډېره موقعي. نو مونږ د دې حدیث نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلو او جبریل ورته ویلو چې مصیبت او جذب دغه به راځي فتنې به راځي او حضرت ورته ویلو چې بیا د نجات لار څه ده. نو په قرآن کې باره خبره ګورو. نو ګوره اوس دا شو وی مصیبت چې دی آپ کو کردار سازی کا موقع دیتی ہے. مصیبت میں کردار سازی. نو ډېر خلک دی یو سړی یو هلک و ډېر ښکلی رور یو نو هغه کشر وتی نو هغه سډنډې تو شو ډېر سډنډې تو شو. نو بعضې کې سړی ډېر شاک شي نو هغه ته یاره ستا دا رور مړ شو او زه درغلی وم خو ته په هغې ساعت کې نه وې. هغه ما ته یاره ما چې ډېر سبق حاصل کو زما په زندګۍ کې غټ چینج د هغه د هغې مرګ نه راغی. نو بعضې خلق د دې مصیبت نه لکه ځان له یو روحانیت جوړ کړي او خپل کردار او په خپل اعمالو باندې سوچ وکړي نو ستا دپاره خیر نه شو. نو دې وجې نه د کردار سازۍ ډومبنۍ خبره دا ده چې کله تا په مصیبت په تا کې راغی د مصیبت علاج به په څه کې بهترین شی سره صبر نه دی. نو مصیبت آپ کو صبر سکھاتی ہے او چې صبر وشي نو بیا به صحیح ان الله دا سره دا ووایه مع الصابرین. نو چې خدای ستا ملګری شي نور څه کوې. نو د ټولو نه غټه فایده څه ده د دې نمبر 1 مصیبت آپ کو یو به وایو چې تاسو یادو چې مصیبت موږ ته څه کوي. نمبر 1 څه مې ووی صبر سکھاتی ہے. دویم نمبر مصیبت موږ ته دا ښیي چې آپ کو راحت کی زندگی کی قیمت سکھاتی ہے.
لکه مثلا موږ په کورونا کې نو د کورونا نه مخکې چې موږ کم ژوند صحت والا و دغه صحت والا ژوند ختم شو نو موږ ته بیا د قیمت د هغې د قیمت اندازه ولګېده که نه نو کله چې ته په مصیبت کې شي نو دویمه فایده به دی چې تا ته به د راحت څه معلوم شي قیمت معلوم شي د راحت قیمت خلقو ته ښیي نو دا دویمه کردار سازي ده چې تا ته یې پته ولګي یو بله خبره دا ده چې تا ته دا سبق کوي چې دنیا فانی ده لکه چې ستا صحت څنګه پانی شو یا ستا عزت څنګه پانی شو یا ستا فیسیلیټیز پانی شو نو تا ته پته ولګي چې یاره ځوانیم پانی ده مالداریم پانی ده جایدادم پانی دی لکه اوس په دې دغه والا ګریزو خلقو ته چې ته دې تپوس وکړې د هغو کورونه چې وران شوي دي نو هغو به څومره په محنت باندې رخ کړي نو په دې دغه ته چې ځې کوټ ته د ګوکن نه دغه نو هغه چې په هغې دغه د سړک باندې خېږي نو یو ښکلې بنګله ده چې هغو په کومه طریقو باندې رخ کړې وه هغه یې داسې نیمه کټ کړې ده او نیمه نشته نو لکه هغې چې کله رغولن د هغو په سوچ کې به هم دا نه و چې دا به لا دغه کېږي خو پته اوس ولګېده چې لکه دغه چې دی نو هر شی چې دی چې ته جوړې او تا ته د هغې اطلاع وشي تا ته احساس وشي چې دا پانی دی نو دا ستا دپاره یو ډېره غټه خبره ده ستا کردار کې جوړ شو نو نمبر 1 څه شو وہ آپ کو صبر سکھاتی ہے نمبر 2 څه شو آپ کو دویم دا چې آپ کو راحت کی زندگی کا قیمت بتاتی ہے اور نمبر 3 څه شو هغه تا ته دا شو چې آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ دنیا فانی ہے دا درې شو نو څلورم دا چې مصیبت چې دی آپ کا رشتہ الله سے جوړتی ہے کله چې ته په خفګان کې رالی که نه نو بیا به ستا په سترګو کې اوښي نو بیا چې کله دوا کې نو د ډله ویښه به یې کې نو بیا چې کله ته توجه کې نو مکمله به د الله ته توجه وي نو دې وجې نه په مصیبت کې چې دوا کم خوني هغه په راحت کې نه نو د دواګانو دا هم یو ستا لپاره یو غټه خبره ده چې ته د راحت په مقابله کې د دواګانې ستا چې دي هغه به ډېرې پوره سري نو ډېر تیارېږه ما یو خیر پکې بل جوړ شو یو بل خیر پکې دا دی چې مصیبتیں جگاتی ہے اور راحتیں سلاتی ہے کم خلق چې په آرامي او په مزوي او ډېر شی غنمې کېږي او ډېر شی جواري کېږي نو هغه خودی او چې کم خلق په مصیبت شي نو هغه خلق څه شي هغه بیا ویښ شي نو دغه چې دی مصیبتیں جگاتی ہیں اور راحتیں سلاتی ہیں دا یو بل زما ستا دپاره یو سبق دی چې دغه چې دی مصیبت چې دی هغه سړي ته دغه کوي سړی راویښ کي او ویښ د اوده نه ښیي هغه چې کم دغی په راحت کې په مزې کوي نو سار د چی سره هګۍ میلاویږي نو هغه یې څه کوي نو هغه بیا د غرمې ښه کاله میلاویږي نو دا سړی چې کله بیا په لسمه پوري نه په کوري نو مور هر څه کوي خو د خامخا ناشته ورکوي خو چې کله دا لکه اسټل ته لاړ شي نو اسټل چاچا ضروري خو نه چې دله ورکړي نو دی به بیا د هغې مقابله کوي نو سبق چې وایي نو بیا په اصل کې اسټل چاچا ته وایي چې هغه هګۍ خو دې رانه وړه وایي نه که نن هګۍ نشته نن یې بیا هګۍ وخوره نو د دې وجې نه تا ته چې لکه دا پته ولګي چې یاره مصیبت چې دی هغه تا به راویښ کې بیا به ته راشي یو بله خبره دا ده چې کو فرض که ته وکړی دی که نه نو ځان ته رایاد کا شاید اللہ نے معمولی نشانیوں سے مجھے جگانا چاہا لیکن میں نہ جاگ سکا تو اس لیے ایک بڑی مصیبت بھیج دی لکه هغه بزرګ خو چې زما دغه وتریږي زما اس وتریږي نو زه د هغې نه دغه کوم ذهن علمه نو یو سړی دی هغه د کور نه ووتو او په دغه ځای کې تینډک وخوړ نو هغه سوچ وکړو چې یاره څه چلو شو یاره وایي مور ته مې سلام نه وکړی نو هغه خپله اصلاح وکړن سبا به کوي خو که فرض کې یو سړی مسلسل دا کچ کچ ګزارونه پې کېږي او دسه پروا نه وي نو بیا څه شي غټ ګزار به پې وشي نو دا استاد خپل شاګرد ویې لکه مه کوه دا مالک دی خپل د نوکر ته وایي هلکه مه کوه هلکه مه کوه هلکه مه کوه دا وارننګ ورکوي نو خدای پاک هم تا ته به ډېر ځایونه ویلي چې مه کوه مه کوه مه کوه خو چې که تا نه نښه لارې دی بعضې سړی که نه یو ډېر ښکلی عالم و او په یو غټ الزام کې ګرفتار شو بیا په هغه باندې دغه وشو دا ثبوتونه پې پیش شو او هغه بیا عدالت ته په شرمونو مشر نو خلقو ډېر وی چې الله به پې ډېرې پردې اچولي خو دی به په هغې پردو نه یې پوهېدلی نو خدای پاک به یې دومره خفه کړی چې آخرکار خبره دې حد ته ورسېده ویعفو عن کثیر والا فارموله خدا کنه چې خدای پاک پتا باندې ډېر زیات دغه کوي خو د هغې باوجود ته کې یو بله خبره دا ده چې ته چې کله مصیبت راشي نو ته به څه وایې اذا اصابتهم مصیبت ورپسې را سره تاسو وایئ چې ودره نه شي انا لله و انا الیه راجعون انا لله راجعون څه دی زه خدای طرف ته ځم
نو چې ته چا طرف ته ځې نو د هغه هغې ځای ته وګوره که نه چې هغه به تاله کم اکوموډیشن درکوي نو ته چا ته ځې خدای ته نو خدای پاک سړی کم ځای ته راغواړي نو هغه سي والله یدعو چله ورځي الی دار السلام ګوره نو چېرته ځو دار السلام ته ځې نو خوشحاله شه ته انا لله و انا الیه راجعون وي او خدای پاک وایي چې ځکه چې دا کلمه په خدای دومره خوږه لګي چې په دې پسې ورسې څه دي اولئک علیهم صلوات من ربهم د صلواتو ډېر شی ترجمې دي خو یو ترجمه زما ډېره خوښه شوې ان کے لیے شاباش ہیں اللہ کی طرف سے ویری گڈ ایکسلنٹ ویل ډن دا د الله طرف نه تا ته وایي ځکه تاسو وی انا لله و انا الیه راجعون دا هغه ډیوه مړه شوه دا سړي وي انا لنجې نو هغه سړي ولې څوک مړه شو وی نه अब یوازې په مرګ ته انتظار نه کوې خو چې ساره طبیعت خراب کړه خو ګوره دې کې ډېره فایده شوه که نه ته څه وایه انا لله و انا الیه راجعون لکه څه کې مرکز اسلامي ته ځم په ونی وجې به مونځ کېږي هغې داسې ځای دی او طالب امین به یې